کیا کرو زیادہ تر یہ ٹرائی پوڈ یہ ختم کرو یہ کام کنڈیشن ہے فضل دا سوٹان دے ٹھن دے سخم دا دے سپک سپک دے اور ٹھن خون با ماں باری مایکرو ایشی ایٹر وان چھولا ایر کنڈیشن ہے نی یہ والا صفائی کے لیے ویکیوم لمبائی
راس سر څنګه وایې ګرمي یا په دغه خاطر ګرمي شي نه هغه څنګه ښه خیر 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 خالد رونالد سب بیا مست او نو خدای مخلوق طلع فر طلع